خوشحاله شي رب کړاو مې په ځای شو. نن د مدرسې د عالمانو اختر دی، نن د مدرسې د استادانو اختر دی. بے رمضان پہ اللہ اختر راوستلو، اے بے سپرلین پہ اللہ سپرلی راوستلو. د خپل فصل ته ګوري شکر دی ربا ازه چې به کوڅو کې ګرځېدمه او مدرسې دپاره به مې چندې کولې. زما په سینه کې دننه علم پروت و، زما په مخ باندې ګیره، زما په سر باندې سنت مصطفی سجاو و. ما خپل دغې خبرو ته نه دي کتلي. ربه ستا د دین د خدمت دپاره زه په دروازو کې ودرېدلی یمه. الله ما خلقو ته سوالونه کړي دي، زما هغه خوارۍ او هغه محنتونه نن په ځای شو. طلباو دلته تکلیفونه تیر کړي دي، مشقتونه یې تیر کړي دي. هغه تکلیفونه او مشقتونه نن الله رب العالمین په ځای کړل. دا طلبا په دې دیني تعلیم کې د ډیرو تکلیفونو سره مخامخ کیږي. رونو علم په اسانه نه میلاویږي، علم ډیر په مشکله میلاویږي. کومه سونا چې د هغې نه زیور جوړیږي نو چې تر څو پورې سونهار او تر څو پورې زرګر په اور کې نه یې سوځولي او بیا د هغې نه یې ملاوټونه نه یې لرې کړي او بیا یې په سټکي باندې ټکولي نه نو تر هغې پورې دا په مختلفو مشقتونو سره ټکېدلي نن دې منظر ته را ورسېدل. دا د علم تکمیل کوونکي 8 کاله خوارۍ یې کړي دي، د حفظ تکمیل کوونکي 3 کاله خوارۍ یې کړي دي، د تخصص تکمیل کوونکي 10 کاله د خپل ژوند د شپې او د ورځې محنتونه دا د 10 کالو خوارۍ دي د سپین پټکي، دا د 8 کالو خوارۍ دي د سپین پټکي. د دې په شا باندې لوی محنتونه او لوی مشقتونه پراته دي. نن دې ځای ته او دې منظر ته را ورسېدل. علما ورونو ورونو د خپلو اکابرو د خپلو بزرګانو دا مشقتونه به چرته نه هېروئ. ګل مو درنه جوړ کو ګلستان کې به ژوند تېروئ. ویرانې ته به نه ځئ، وجارې ته به نه ځئ، شړې ته به نه ځئ. ښکلې بوزغلۍ چې چا برابر کو په ښکلي پټي کې یې بیا نالۍ. وتر یې ورته د مخکې نه کړی، ځمکه یې ورته نرمه کړي او چې کله په هغې بوزغلي باندې د دې ورځو سلاو پرخه پې ورېږي زمیندار پې د پاسه پلاستیک چړاو کی کچه بوزغلی دی خراب مې نشي چرته. په سخته ګرمۍ کې پې د پاسه صادر د پاسه خور کی واښه پې د پاسه ورواچئ. هسې نه چې د نور ګرمایش یې راله مړاوي نه کي. دا علما موږ ستاسو کورونو ته درلیږو. په دې کې به د دې علماو والدین ناست وي، د دې علماو وروڼه به ناست وي، د دې حافظانو رشته دار به ناست وي. زمونږ د مودو دا خوارۍ به ضایع کوئ نه، زمونږ د ورځې او د شپې دا محنتونه دا به راله ضایع کوئ نه. د دې بچو د نن نه وروستو د اوسانۍ ځای دیني ماحول دی، دینی مدرسه ده، مسجد ده، د تبلیغ ماحول ده، د الله رب العالمین د دین محفلونه دي. دا نه چې ته لاړ شي او د خپل بچی د اوس نه وروستو زمینداري ته ونیسي چې 15 جریبه مې په خپله باندې اجاره کړې ده او مولانا صاحب 15 جریبه ځمکه ستا دپاره اجاره کومه. دا زمینداره به راسره تکې. د ښکلي علما پرېږدوئ د الله د دین خدمت ته. د علماو والدینو څرنګه چې تر اوسه پورې د دوی سره قربانۍ ورکړلې، څرنګه چې تر اوسه پورې هغه خپل ملاګانې ټیټې کړلې په دیاړو په مزدورو په دې ځوان زلمي باندې د علم وکړو. پرېږدوه د الله رب العالمین د دین خدمت ته. کو دې تا د اوس نه وروستو د دین خدمت ته فارغه کو، ښکلی مسجد به سنبال کی، ښکلی مدرسه به جوړه کی. دا یو عالم به الله د یو مدرسې په شکل باندې بدل کی. او کو دې ته د دغه خپل ماحول نه د کور په کفالت او په خرچو باندې مجبوره کو. اوس به خپله بیبي ساتي، اوس به ما ساتي، اوس به کور ساتي، اوس به ستا په اوږو باندې نورې ذمهدارۍ در اچومه.
نو شپږ اته کاله بعد به ښکلې زمینداره به درله وکړي، ښکلې پیسې به درله وګټي، ښکلې دوکانداري به درله روانه کړي. خو یاد ساته زده کړی دی شپږ اته کاله بعد به دا ترېنه هېر وي. په دې سر به بیا پټکې تا ته په نظر باندې نه راځي. د علم د خپل ځان دپاره صدقه جاریه جوړه کا. زمینداره کاکا چې ته په قبر کې پروت یې او د ټولو بچو د 1 روپۍ آمدنۍ خیر تا ته قبر ته نه رارسیږي، نو دا بچی چې دی په مصله ناست دی او د محلي بچو ته قرآن ښایي، دا بچی چې دی په مدرسه کې درس کوي او د قرآن او د حدیث د هغې درسونه ورکوي، ستا ته به قبر ته الله رب العالمین د علم خیرونه در رسوي. د نورو بچو کمایي دي د دنیا ذریعه، د دې بچي دا کمایي خالص د آخرت لپاره ځان له سنبال کېږدوه. دا یو عالم یو مدرسه ده، دا یو عالم ځان له ګلشن دی، دا ځان له چمن دی. پرېږدوه چې د الله رب العالمین د دین خدمتونه په آزاد مټ باندې وکړي. نن ماښام نه ورته ووایه زویه دنیا درنه نه غواړم، زویه زمینداره درنه نه غواړم، زویه دوکانداري درنه نه غواړم، زویه نوکري درنه نه غواړم، زویه روپۍ درنه نه غواړم. بس ته ما د الله د دین دپاره وقف کړی یې او زما د زړه ارمان دا دی چې کو زه زمینداره کومه او ته د الله د دین خدمت کې، نو ستا د قرآن کریم د درس د تلاوت ثوابونه به زما د زمیندار په عملنامه کې الله لیکي. نو چې تا ته 100 بچي ناست دي، نو د 100 بچو د قرآن د تلاوت ثواب به الله په یک وخت زما په عملنامه کې لیکي. د علماء والدینو، د فضلاو، د مفتیانو، د حافظانو والدینو لویه قرباني مو ورکړله. دا ستاسو هغه دیرینه تمنا وه چې نن الله رب العالمین پوره کړله، خو دا باقي پرېږدوئ. والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا. هغه دینی محنت چې برقرار پاتې شي، هغه دینی محنت چې هغه جاری پاتې شي. من سن سنة حسنة فله اجرها واجر من عمل بها. چا چې د نیکۍ بنیاد کېښودلو نو دی په خپله نیکي کوي او د ده نه وروستو څوک هم په هغه نیکۍ باندې عمل کوي، ثواب کې الله بنیاد کېښودونکی شریکوي. دا ماشوم بچی چې په وړمبۍ درجه کې چا داخل کړو، په دې ټولو نیکو کې هغه سړی برخدار دی، هغه مور پکې حصه داره ده. کوم وروڼو چې تر اوسه پورې دیاړۍ مزدورۍ کولې او د دې بچو د دې وروڼو کفالت یې کو، هغې وروڼو ته وایمه دا خپله صدقه به دا به کټ کوئ نه، دا جاري پرېږدوئ. کان اخوان فی عهد النبي صلی الله علیه وسلم. د دواړو جهانو د سردار مبارک په زمانه کې یو 2 وروڼه وو. یو ورور به خپل احدهما یکتسب والآخر یتعلم. یو به پیسې ګټلې او بل به د صفې په مدرسه کې د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره زده کړه کوله، علم به حاصلو. جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته یې دا یو ورور راغی او شکایت ورته د دغه خپل طالب جان رور په حق کې کو. ځان یې ورته تنها ښودلو چې زه یوازې یمه، ما باندې د کور کارونه بوج دي، ما باندې یوازې دوکانداري او تجارت کول مشکل دي. کو دا رور مې راشي بیا به ورته 2 شو، بیا به راته کار آسان شي، بیا به مو کمایي ډبل شي. اوس چې 15 ګټم نو بیا به 10 ګټم. نو رحمت للعالمین صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل لعلک ترزق به. ای دکاندارا، ای تاجر رورا، تا ته چې دا کوم رزق میلاویږي دا د دې طالب جان رور د برکته الله تا ته درکوي. دا خو د الله میلمه دی که نه؟ نو په خپل میلمه سړی خفه کېږي نه، نو الله به په خپلو میلمنو نه خفه کېږي. تاسو په خپلو میلمنو څومره خفه کېږئ؟ نو الله به د خپل میلمه له خامخا رزق ورکوي. خو چې ستا په لاس یې ورله ورکو نو ته خوشحاله شه. ستا د ده په علم کې الله برخې نصیب کړلې، د ده په علم کې الله رب العالمین ستا حصې نصیب کړلې. زما محترم ورونو، د لویو تکلیفونو او مشقتونو نه وروستو دا علم دې ګلونو ته راورسېدلو. زمونږ بزرګانو، زمونږ مشرانو
د دې دپاره ډېر تکلیفونه تیر کړي وو مونږ ته را ورسېدلو پرېږدوئ چې اوس یې مونږه باقي امت ته مخې ته خامخا ور ورسو حضرت مولانا عبدالقادر رایپوري رحمه الله تعالی په خپله باندې فرمایي ماشوموالي باندې زه خپلې مور دیوبند ته ور ولېږلم پلار مې وفات شوی و او زما مدرسه کې د داخلولو دپاره څوک نه و سرپرست مې نه و نګران مې نه و مور مې هلته دارالعلوم دیوبند ته ور ولېږلم زمونږ استاسو ډېر قدردان او محترم ورور حضرت مولانا عطاالحق درویش صاحب تشریف راوړو مونږ ورته هرکلی او په خیرالی ورته وایو هرکله راشي مولانا عبدالقادر رایپوري رحمه الله تعالی فرمایي وی د دارالعلوم دیوبند ناظم تعلیمات ته ورغلم ما ورته وی جی ماله داخله راکړئ ناظم تعلیمات صاحب ما ته ووی چې بچیه زمونږ سره خو زمونږ د مطبخ چې څومره گنجایش دی د هغې مطابق مونږ داخله پوره کړې ده ما ورته ووی چې زه خیر دی په مطبخ کې ډوډۍ نه خورم د مدرسې ماله صرف په کلاس کې د کېناستلو اجازت راکړئ ماله اجازت راکو اسباق شروع شو سحر نه چې به طلبا په کلاسونو کې کېناستل نو مونږ به یو ځای سبق ووی غرمې چې به کله چوټي شوه حضرت مولانا عبدالقادر رایپوري رحمه الله تعالی فرمایي وی غرمه چې به د دیوبند د مدرسې د اسباقو چوټي شوه طلبا به لاړل هغوی به په مطعم کې ځان له ډوډۍ وخوړله او ما به سر ته سنګل کېښودل او په مسجد کې به وږی اوده شوم ماسپښین مانځله چې به راپاڅېدو نورو طلباو به ماړه به و هغوی به تکرار ته کېناستل زه به ورسره هم تکرار ته کېناستم مازدیګر چې به کله زمونږ د اسباب ما ډوډۍ چونکې د مدرسې د طرف نه وه زه به ډېر وږی شوی ومه بهر به ووتلم خواته یو فروټ منډي وه هغې کې به خلقو فروټ خوړلي و خټکي به خلقو خوړلي و پوستکي به یې ورتاو کړي و هندوانې به یې خوړلې وې پوستکي به یې ورتاو کړي و ما به پوستکي په یو شاپر کې راغونډ کړل ماښام چې به دا خړه پرېوتله ما به په اوبو باندې ووینځل او په دغه توره تیاره کې به مې د فروټو هغه پوستکي خوړل او منځ منځ کې به مې دعا غوښتله الله یو یتیم رب کریمه د علم د حصول دپاره الله د فروټو په پوستکو باندې ګزاره کوي ربه دا خپل علم خو راته د دین را نصیب که کال تیر شو واپس چې کله کور ته راغلم نو پلار خو مې وونه مور مې راپسې ډېره خفه وه کال پس چې زه راغلم زما د ډوډۍ په وړمبي ټیم باندې دې ماله د وربشو ډوډۍ پخه کړه ډوډۍ یې چې مخې ته کېښودله دا راته په ژړا شوه ما ورته وی مورې ولې ژاړې دې راته وویل بچیا کاش چې ستا پلار ژوندی وی کال نه بعد راغلی طالب جان میلمه چې د غنمو ډوډۍ خو مې درته کېښودلی وی ما په دې زړه کې وی مورې تا ته څه اندازه ده ما خو په سالم کال کې غنم نه د وربشو ډوډۍ مې هم نه ده څکلې مور ته مې خپل حالات ښکاره نه کړل هغې سختو تکلیفونو سره هغې علم حاصل کو الله ترنه دومره لوی خدمت واخیستلو حضرت مولانا فضل الرحمن گنج مراد آبادی رحمه الله فرمایي وی د دې د تدفین په موقع باندې زه حاضر وم الله رب العالمین
زما پزړه کې یو خبره ورواچوله الله رب العالمین ته د عبدالقادر رایپوري رحمه الله علم دومره محبوب شو وی فرمایل فرشتو ته د عبدالقادر رایپوري رحمه الله د قبر سره 40 میله فاصله کې چې څومره قبرستانونه دي د ټولو نه عذاب پورته کوي ځکه چې د علم ماته ډېر محبوب دی د علم ماته ډېر مقبول دی فضلا ورونو د خپلو بزرګانو د اکابرو د هغې سختو د هغې محنتونو د هغې تکلیفونو د هغې به لاج ساتئ د خپل اجتماعیت سره به خپل ځان نه راپاتې دي زمونږ حضرت صاحب مولانا عزیز الرحمن هزاروي رحمت الله علیه به عموما دا خبره فرمایل به د تعلیم په میدان کې د وفاق المدارس د اجتماعیت نه به نه جدا کیږئ د تبلیغ په میدان کې د ریوند د اجتماعیت نه به نه جدا کیږئ او د تنفیذ د دین په میدان کې به د جمعیت علماء اسلام د اجتماعیت نه جدا کیږئ د دریو او د خپلو بزرګانو د طرف نه تاسو ته امانتن پاتې کړي دي الله رب العالمین دې مونږ او تاسو ته د خپلو بزرګانو د خپلو اسلافو د خپلو مشرانو د هغې په نقش قدم باندې د تګ توفیق را نصیب وفرمایي دا کم د ګلونو هارونه چې درته نن په غاړه کې ورچول کیږي عمر له مخې ته ستاسو سفر د ګلونو د هارونو نه دی د فتنو زمانه ده فتنه خو ویلی کیږي دې ته په عربۍ کې چې کله سونا سره زر دا په اور کې ور واچولی شي او د هغې نه هغه خلط ملط جدا شي او اصل زر جدا شي دې ته په عربۍ کې فتنه ویلی کیږي فتنې الله راولي د دې دپاره لیمیز الله الخبیث من الطیب دلته مخې ته ستاسو د لوی پرفتن دور سره سامنا ده یاد ساتئ د خپل اجتماعیت نه به نه جدا کیږئ د خپل کنډک نه جدا شي